د یو سوال کړی دی چې نن سبا د ملکونو والا عام ملکونو والا د ویکسین خلکو ته لګوي چې هغه د کرونا وایرس د پاره دي یا کووډ 19 چې ورته وایي د هغې دپاره چې کومې ویکسین او ستنې لګي په دې سره روژه ماتېږي او که نه ځکه چې ډېرو ملکونو کې لګیا دي مسلمانانو ته یې لګوي او بعض مسلمانان په دې شک کې دي چې دې سره به روژه ماتېږي او که نه الجواب دې سره روژه نه ماتېږي ځکه چې دا ویکسینې کومې چې د کرونا دپاره لګوي دا هغه ستنې دي چې د علاج دپاره دي دا نه خوراک څښاک دی او نه د خوراک او څښاک کار ورکوي نو ځکه صحیح خبره ده چې دې سره روژه نه ماتېږي والله اعلم د یو ورور سوال کړی دی چې زه په منځه باندې ولاړم سحر لمونځ مې کوو نو د منځه په دوران کې ما په دې خپلو غاښونو سره د شونډې نه یو پټ واړو او بیا راته رایاد شو چې زما خو روژه ده نو په دې ژبه باندې مې ډېر کوشش وکړو چې دغه پټ پیدا کړم په دې خوله کې خو راته پیدا نه شو او بس لاړې مې تېرې کړې نو زما د روژه به صحیح و که نه الجواب د روژې په حالت کې چې څوک په غاښونو باندې د شونډو نه څه پټ ونړوي یا یې ترې راکاږي یا یې ترې وشوکوي نو دی به لازم دا ټوکي او غزاري به ځکه چې تېرولی خو نه شي روژې په حالت کې دی خو که چېرته دغه پوستکی یا دا پټ د ده نه تېر کړی شو او هیر وتې یا ورته میلاو نه شو یا پیدا کولی ګرانو او د لاړې تېرې کړې نو هېڅ پې نشتي ولې ځکه چې ده دا کار قصدن نه دی کړی او دا خبره موږ د مخکې ورځو کې ذکر کړی د بلوغ المرام نه چې موږ د دې مسایلو شرحه کوله چې دا ټولې خبرې چې په هغې سره یا هغه کارونه چې هغې سره روژه ماتېږي په هغې کې 3 شرطونه لازم دي یو پکې څه دی چې دا کار به د ارادتن کړی یا دي دا شرطونه یاد به یې ورته اراده به او علم به بارک الله فیک ماشاءالله یاد به ورته اراده به او علم به نو دلته خو دا کار ارادتن نه دی کړی یا کوشش وکړي میلاو نشي لکه دا ورور وایي چې بیا ماته رایاد شو خوله کې مې وایي ژبه ښه وویله خو هغه پوستکی یا هغه پټ راته میلاو نه شو بس هېڅ خبره نه ده انشاءالله روژه صحیح ده